د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. په قران کریم کې د مؤمنانو صفات ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کړي. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز العظيم. ژباړه: کومو خلکو چې ایمان راوړی دی او ښه عملونه یې کړي دي، هرو مرو د هغو لپاره جنت باغونه دي چې لاندې به یې ویالې بهیږي او دا ستر بریالیتوب دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په الله جل جلاله باندې ایمان راوړل د انسان د لولو نعمتونو د جملې څخه ګڼل کیږي چې د الله له لورې په انسانانو باندې دا راغلی دی. الله جل جلاله فرمایي: بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان ان كنتم صادقين. بلکې الله پر تاسې احسان کوي چې هغه تاسې ته د ایمان راوړو لارښوونه وکړه، او دا لاره د مطمئن او د باامن ژوند لپاره ده او د کامیابۍ او د لوی اجر لپاره، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. هر څوک چې ښه عمل وکړي، که هغه نارینه وي او که ښځه، په دې شرط چې مؤمن وي، پر هغه به مونږ په دنیا کې سپېشلی ژوند تیر کړو، او په آخرت کې به دغسې خلکو ته د هغو اجر له ډېرو ښو عملونو سره سم ورکړو. په بل ځای کې فرمایي: ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاه واتوا الزكاه لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هو کوم کسان چې ایمان راوړي او غوره عملونه وکړي او زکات ورکړي، د هغو ثواب بې شکه د هغو له رب سره دی، او پر هغو سویره او کړاو نشته. په قرآن کریم کې که څوک فکر وکړي، نو به ګوري چې الله جل جلاله مؤمنانو ته بېلابېل صفتونه ورکړي دي، او په خپل کتاب کې د هغې بیان کړی دی چې له دې جملې څخه لمونځونو ادا کول په خپل وخت کې، او د هغه د ارکانو پوره کول، او په هغه کې خوشو کول دي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. په باور د مؤمنانو بری موندلی دی هغه کسان چې په خپلو لمونځونو کې عاجزي غوره کوي. په بل ځای کې فرمایي: والذين هم على صلواتهم يحافظون، او هغه کسان چې د خپلو لمونځونو ساتنه کوي. همدارنګه له دې جملې څخه بل هم د لهو لعب د کارونو څخه مخ اړول دي برابره خبره ده، چې دا په وینا سره وي او که فعل سره وي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والذین هم عن اللغو معرضون، او هغه کسان چې له عبثو او ناکاره کړنو څخه مخ اړوونکي وي. په بل ځای کې فرمایي: واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه، او کله چې بابزه خبره واورېدله نو په دې وینا سره ورڅخه په ډډه شول. والذين لا يشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا كراما، او دا رحمان بندگان هغه دي چې درواغو شاهدي نه وي، او که په کوم بابي زشي باندې ورشي نو د شریفو انسانانو په سیر ورڅخه تیریږي. هغه همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بیلابیلو احادیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی. همدارنګه له دې جملې څخه نفقه کول او په نیکو کارونو باندې امر او د بدو کارونو څخه منع کول دي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والذین هم للزکات فاعلون، او کسان چې د زکات په کړنچارې کې عمل کوي. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. مؤمنان نارینه او مؤمنان خزی دا ټول د یو بل دوستان دي، په خو چارو امر او له بدیو څخه منع کوي، لمونځونه قایموي، زکات ورکوي، او د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت کوي. د هغه کسان چې د الله رحمت ورباندې نازلیږي، بېشکه الله پر ټولو برلاسه او د حکمت څښتن دی. همدارنګه دې جملې څخه د حیا او د پرهیزګارۍ ساتنه ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین.
او هغه کسان چې د خپلو شرمځایونو ساتنه کوي پرته له خپلو میرمنو او خپلو وینځو څخه یې پر هغو باندې په جنسي نږدېوالي د پړ کېدو وړ نه دي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بېلابېلو حدیثو کې د حیا په ساتنه باندې ټینګار کړی دی او محمد بن حنفی رحمه الله فرمایي چې په بشپړاوي په درې شیانو کې دی: په دین کې حیا کول، او په مصیبتونو باندې صبر کول، او په ژوند کې ښه تدبیر کول. همدارنګه له دې جملې څخه د امانت ساتنه او په وعده باندې وفا کول دي. حقیقي مؤمن تل په خپل امانت کې وفا کوي، لکه چې بزګر خپل کرل شوي شیانو ساتنه کوي، او همدارنګه یو کار کوونکی د خپل صنعت ساتنه کوي. نو ایمان او وفا له بل یو له بل سره تړاو لري، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها. او هغه کسان چې د خپلو امانتونو، ژمنو او تړونونو لحاظ ساتي، ای مؤمنانو، د بندیزونو پوره مراعات وکړئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امانت او د ایمان ترمنځ ربط ورکړی، لکه چې فرمایي: د هغه چا لپاره ایمان نشته چې امین نه وي، او د هغه چا لپاره دین نشته چې هغه په عهد باندې وفا ونه کړي. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وی په محمد صلی الله علیه وسلم او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د مؤمنانو د صفاتو څخه بل هم دا دی چې هغوی تل د الله جل جلاله ذکر کوي او په الله باندې توکل کوي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. همدغه د الله لورې ته ګرځېدونکي خلک هغه کسان دي چې د دې پیغمبر بلنه یې منلې ده، او د هغو زړونو ته د الله په یاد سره ډاډۍ نه ور په برخه کېږي. خبردار اوسئ، همدغه د الله یاد هغه شی دی چې زړونو ته ډاډۍ نه ور په برخه کوي. په بل ځای کې فرمایي: انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. ریښتینی مؤمنان هغه دي چې زړونه یې د الله په اورېدلو لړزېږي، او کله چې د هغو په وړاندې د الله آیتونه لوستل کېږي، او د هغوی ایمان زیاتېږي، او د هغوی په خپل رب اعتماد لري. د حقیقي ایمان اغېز یې ټولنې ته هم غځېږي. حقیقي مؤمن هېڅکله هم دوکه، منافقت او درواغ نه وایي، او په وعده کې خیانت نه کوي، او نه هم دوکه کوي. حقیقي ایمان د مؤمن ساتنه کوي، او هغه دې ته هڅوي چې د نورو سره ښېګڼه وکړي. مونږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې د ایمان په ګاڼه باندې ځان سنبال کړو، ترڅو مونږ لپاره امنیت او برقراری رامنځته شي، او په دنیا او آخرت کې خوښي رامنځته شي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. همدغه مؤمنان خپل وارثان دي، هغه وارثان چې په میراث کې به فردوس جنت ومومي، او په هغې کې به تل لپاره هستوګن وي. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. پرته له هغه کسانو چې ایمان راوړو، خاملونه کوي، هغو لپاره هیڅکله ختمیدونکی اجر دی. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. البته کومو کسانو چې ایمان راوړی او خاملونه یې وکړل، د هغو مېلمستون به د فردوس باغونه وي چې هغوی به پکې د تل لپاره اوسېږي. الله دې مونږ ته ایمان را په برخه کړي، او زموږ زړونه د ایمان په ګاڼه باندې خایص کړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.